بسم الله الرحمن الرحيم والقرب سهل فهمت او ورکشاپ تروانی ما پیک اپ نو درولو ابي بس زما غرا ودت ورکشاپ او کلی نه مل ما نمبر روان دي نو ان شاء الله هي سره به ملاقات کیږي او دا زمونږه د ډینټر دے اکرام استاد نو دا پای کو سره سب انجینیر دے دیویر اعظم مخکې کښېنم نه بس زه له خپل ذکر اسکار کوم همیشه ته ښه یم او خپل ملګرو سره به ګپ شپ هم ولګوم نو انشاءالله تاسو ګورې تاسو به دا نظارې ښیم او بله ملګرو یو ښه خبره مې پرون راسې ذهن کښې ګرځېدله ما یې تاسو سره به یې شیر کوم نو بس هغه د سره هم اوس شیر کوم خو دې فکر کښې دا ګډ من دی نو دا دې هوا سره رالوځي نو سترګو ته سہولت ځان له پکار دی خو مې اصل کې خبره دا ده چې انسان پیسې څه دپاره غواړي انسان پیسې د خپل سہولت دپاره غواړي او سہولت د څه دپاره غواړي سہولت د دې دپاره غواړي انسان چې انسان پکې په سکون کې شي انسان په سکون شي نو ما ورته مې زر ته اسانه طریقه او اسانه لاره ښیم بغیر پیسو اسانه لار ده انسان راحت غواړي راحت د سکون دپاره غواړي او د سکون اسانه طریقه اسان حل دا دی چې الله رضا کیدل او په خپل دین باندې پوره پوره عمل کول زموږ چې کوم دین دی اسلام هغې باندې پوره پوره عمل کول او الله رضا کیدل میدای اسان حل دی او دې فایده دا ده چې دې سره انسان ته مالی بدنی او ذهنی هر قسم سکونی نو دا غی فیده دای دا اللہ دا عبادت کولو فیده دا چې انسان تا روحانی سکونی چې کله انسان تا روحانی سکونی نو هغه ته به ذهنی سکون وي او بدنی سکون به ورته وي لږ غونده کې محنت مشقت راغلی دی چې انسان بس پنځه وخته مونځ کوي او یو رکوع دوه د قرآن مجید تلاوت کوي او بل انسان ته فایده رسول نقصان نه د فایدې سوچ کول چې دای نو بیا او صحیح الله لار کې صحیح ورډوب شي نو بیا د انسان نه په یخو اوبو کاری نه په ګرمو اوبو کاری نه په ګرمۍ کاری نه په سړځۍ کاری او هغه ته سکون وي هغه الله سره ټچ وي نو هغه په دې دنیاوي معاملاتو باندې هغه ته هېڅ قسمه تکلیف نه بدني او نه ذهني تکلیف وي ورته ځکه چې هغه الله سره مصروف وي نو تاسو ته هم دا خواست دی چې خپل عبادت کوئ پنځه وخته مونځ قرآن مجید یو رکوع تلاوت او ورسره د انسانانو خیال ساتل چا ته نقصان نه رسول د هر چا باره کښې د فایدې سوچ کول ښېګڼه کول انسان سره تاسو به انشاءالله په سکون کې دا وګورئ ملګرو دا د ډیم نظارې دي سار ټایم لس نیمې بجې دي ټی فایو پروجیکټ دی چاینیز لګیا دي کار کوي لږې ښکاره شوې اوبه لوړه وه ډېره زیاته شکر دی موسم لږ ښه دی نور هم راختلی دی هر ځای پکې جدا جدا ښکلی دی دا پکې لانچ دی او دا پکې مونومنټ دی دا ملګرو بالکل د ډیم ویښ ته راکوز شوی ما د بند ویښ ته دا بند دی زمونږ دا ورکشاپ چې کوم دی نه بالکل بند ویښ کښې دی دا ورکشاپ دی ورکشاپ ته رالمه پیک اپ مې ولاړ دی Thank you.
الحديث المقدس. ده بلين في جهنم ولا ايه؟ السلام عليكم. دا کلچ کمزور دی کلچ ترا کول او کھڑے دی دا زمون ورک شاپ تے دلتا دا گاڑو ریپیرنگ کی دا زمونږ د ورک شاپ کینټین دی چې ته مې زړه شو نو ما زه دلته به یو ګوټ ګوټ چای وڅښم. دلته دا خوند ډېر کوي چې سموسې به ځان نه پخپله کړي ته ولې پخپله به یې پخې او چای به درته تیاره میلاویږي. سرکار ټول د کاغذونو شی دی او دا وګوره زما د ګاډي ورک آرډر دی چې کم کار دی پکې. دا سامان دلته سٹور کې نشته دا به زم ټوپې نه بروړم. ورکشاپ نرالم ټوپې ته میلمانه راغلي دي د کلي نه هغې ته مې تاسو ما ته جی آی کې موډ کې ودرېږي یو ځای به تاسو سره زه ورشم. ورکشاپ نه ګاډی راتو ټوپې ته زه پکې د جی آی کې موډ کې ټیپو شوم. میلمانو انتظار دی هغې را روان دي میلمانه راورسېدل. انتظارو سټ شو میاوالی ته که اسلام آباد ته پروګرام چې دی نو میاوالی ته سټ شو. ها او دلته کې چې دی نو ډېر ویزیټر شو ټایم خطیر شو ډېر خطیر شو دا ډېر چې دی نو د مزید او د ګورنمنت لګه توجه پکار ده چې کوم ده کې دې کنه نو سیټ کی لوکیشن ډیر ښه سره جوړ ده او تاسو دا زه هم ډیر ښه دی او ډیر اوکے. او زفا الله حافظ.